نو سٹارټ کړئ. فرهاد صاحب شیدلې لوپټې د پیغلې لور لیونې کړې شیدلې لوپټې د پیغلې لور لیونې کړې پیغور د بېوسۍ نن یو مزدور لیونې کړې شیدلې لوپټې د پیغلې لور لیونې کړې پیغور د غریبۍ نن یو مزدور لیونې کړې او سلګۍ د پیغلتوب د بغاوت په حد ولاړه سلګۍ د پیغلتوب د بغاوت په حد ولاړه د هوس یو غلام دغه سرور لیونې کړې سلګۍ د پیغلتوب د بغاوت په حد ولاړه د هوس یو غلام دغه سرور لیونې کړې دې شعرونو ته لږ موږ ته توجه غواړم او تر څه خاص کر تاسو توجه غواړم که څه پکې نو بیا به ماته انشاءالله تاسو دغه وکړئ چې خپل لفظونه خرڅوي نو دا ښه کار نه کوي چې خپل لفظونه خرڅوي نو دا ښه کار نه کوي د خپل غیرت سودا خو څوک سره بازار نه کوي چې خپل لفظونه خرڅوي نو دا ښه کار نه کوي د خپل غیرت سودا خو څوک سره بازار نه کوي او که دا مني ورله یې نوم ورله شهرت ورکړی که دا مني ورله یې نوم ورله شهرت ورکړی نو بیا شاعر دې د پښتو په نوم روزګار نه کوي ډېر ښه ډېر ښه چې خپل لفظونه خرڅوي نو دا ښه کار نه کوي د خپل غیرت سودا خو څوک سره بازار نه کوي که دا مني ورله یې نوم ورله شهرت ورکړی نو بیا شاعر دې د پښتو په نوم روزګار نه کوي تشو بیزو کی گزاره نه کیږي خامخا به کوي ته د قلم ایوب صاحب ته په دې خبرو نه پوهېږي ته د قلم د تقدس په معنی ښه پوهېږي ته د قلم د تقدس په معنی ښه پوهېږي هوښیار سړی خو د ساتلې مرغۍ کار نه کوي ته د قلم د تقدس په معنی ښه پوهېږي هوښیار سړی خو د ساتلې مرغۍ کار نه کوي او د خپل ارمان قتل به وکړم خیر دی غلی به شم ایوب صاحب ستا ډوله خبره کوم د خپل ارمان قتل به وکړم خیر دی غلی به شم خو بیا به هېڅوک د شاعر په خوله اعتبار نه کوي ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه د خپل ارمان قتل به وکړم خیر دی غلی به شم خو بیا به هېڅوک د شاعر په خوله اعتبار نه کوي هلکه د حاجي صاحب لپاره لاس وکړه کوه چې د مغرب هلکه ځوانانو واورئ چې د مغرب تقلید کوي خپله حیا خرڅوي چې د مغرب تقلید کوي خپله حیا خرڅوي په څو ټکو چې څوک د خپله پښتونخوا خرڅوي چې د مغرب تقلید کوي خپله حیا خرڅوي په څو ټکو چې څوک د خپله پښتونخوا خرڅوي او ای زوروره د روښانه مستقبل دپاره ای زوروره د روښانه مستقبل دپاره زما بچی په پښتنو کې خپله ساه خرڅوي ډېر ښه ډېر ښه ډېر ای زوروره د روښانه مستقبل دپاره زما بچی په پښتنو کې خپله ساه خرڅوي شعر ته توجه غواړم چې توجه غواړم چې د مغرب تقلید کوي خپله حیا خرڅوي چې د مغرب تقلید کوي خپله حیا خرڅوي په څو ټکو چې څوک د خپله پښتونخوا خرڅوي او ای زوروره د روښانه مستقبل دپاره ای زوروره د روښانه مستقبل دپاره زما بچی په پښتنو کې خپله ساه خرڅوي ډېر ښه ډېر ښه او د فحاشۍ په بلاګانو مو نور مه ماتوه د فحاشۍ په بلاګانو مو نور مه ماتوه زما ځوانان خپله ځواني لکه سودا خرڅوي د فحاشۍ په بلاګانو مو نور مه ماتوه زما ځوانان خپله ځواني لکه سودا خرڅوي او زما په قوم د دې وریځو تیارې ځکه راځي زما په قوم د دې وریځو تیارې ځکه راځي زما رهبر زما د شمې نه رڼا خرڅوي زما په قوم د دې وریځو تیارې ځکه راځي زما په قوم د دې وریځو تیارې ځکه راځي
واه بس یو ورکوټه غونته کې دغه وایم چې خپل مو پرېخي د بل لار ساتو خپل مو پرېخي د بل لار ساتو مګه اکثر یو بل کې کار ساتو خپل مو پرېخي د بل لار ساتو مګه اکثر یو بل کې کار ساتو او خپل ځان ته نه ګورو خو بل ګرمو خپل ځان ته نه ګورو خو بل ګرمو په خپل دستور کې هم مار ساتو خپل ځان ته نه ګورو خو بل ګرمو په خپل دستور کې هم مار ساتو او مګه غیرت او پښتو دې ته وایو مګه غیرت او پښتو دې ته وایو چې خپل غریب نور بدل خوار ساتو مګه غیرت او پښتو دې ته وایو چې خپل غریب نور بدل خوار ساتو او د جهالت د تیارو نه راوځو पंजाब की हम कहते नहीं क्या ना पंजाब की हुई वही पठान चौकीदार की जरूरत है कहते नहीं मम्मी जी का ना द जहालत द तेरो न रउजू बांगले बखा मखा द खार साथ द जहालत द तेरो न रउजू बांगले बखा मखा द खार साथ او ادلا ډیر به اتفاق یو ادلا ډیر به اتفاق یو په خپل خاور خپل اختیار ساتو ډیر